الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد. وقال حريث بن عناب النبهاني. حريث بن عناب دا قبيله نبهان سره تعلق ته وړلې وي د یونا افعان اعیا او د یونا فقعس او دا ګڼه طریق ابن عمر اولادو نو دا غزل دی وی په دا باندې په بابي په بحر طويل باندې بحر طويل کمی تفعیل فعول مفاعل فعول مفاعل جوړ کې تاسو تعالوا أفاخركم أعيا وفقعس إلى المجد بأنهم عشيرا كراكبي إلى جميع سعيان فيصلي وآخر ربيعة تعالي ضربناكم حتى إذا قام وإذا فعول مفاعل فعول مفاعل فعول مفاعل فعول مفاعل تعالوا أفاخركم أعيا وفقعس إلى المجد أدناهم عشيرات حكمي إلى حاكم من قيس عيلان فيصلي وآخر من حي ربيعة عالمي ضربناكم حتى إذا قام بينكم ضربنا العلا عنكم بغير صبري وكلوا بأكلتي وأدنى بمعشري أكرم فرشة في المعقل المختلف فقد كان أصحابي صحیح ہے تعالوا أفاخركم أعيا وفقعس إلى المجد أدنى أم عشيرات حاتمي تعالوا تعالى يتعالى تعالى من باب تفاعلنا راتل المطلب راشي أفاخر فاخر يفاخر مفاخرة باب تفاعلنا دوائن متكلم سره اعیا او فقعس دا قبیلون من دي مجد یم بزرگی ته ویل ادنا دنایت دنون اسم تفصیل څنګه ډیر نږدې تعالوا افاخركم اعیا وفقعس ویراشي چې موږ فخر وکړو پتا سو باندې چې آیا اعیا او فقعس الى المجد ادنا بزرگی ته ډیر نږدې ده ام عشیرة حاتم یا دا حاتم هغه قبیله مطلب دا کنه چې تاسو راځي جوګورو چې آیا او فقعس والا دا بزرګي ته ډیر نږدې دی او کنه دا حاتم دا قبیله ډیر نږدې دی الى حاكم من قيس عيلان فيصلي واخر من حيي ربيعة عالمي الى حكم تعالوا راشي کنه وستر راشي حکم هغه فیصل مار درات من قیس عیلان فیصلی چې دا قیس عیلان فیصل معنا فیصله کوونکی حاکم دته واخر من حي مفرد حي تسنیه ده دغه ته ویلېږي قبیله ده والى حاکم من قیس عیلان فیصلی ويراشي تاسو قیس عیلان هغه فیصله کوونکی حاکم طرف ته واخر او نور من حيي ربيعة عالم دا نور عالمون او نور عالم طرف ته چاغه د ربيعه د غنو قبيلون دي مطلب دا کنه چې تاسو راشي چې دا قیس عیلان هغه خلک تاسو فیصله وکړي قیس ابن عیلان هغه تاسو فیصله وکړي او نور د ربيعه کم دو قبيلون چې کم په کسان دي هغه تاسو فیصله وکړي تعالوا راشي الى حكمنا فيصل مارتا فيصل قوم كتا من قيس عيلان الى قيس بن عيلان فيصل قوم كده واخر نور
من حي ربيعة چې د ربيعه دوانو قبیلونه عالم عالم دی. ضربناكم حتى اذا قام ميلكم ضربنا العدا عنكم ببيت صوارم. ضربنا ضربیز بمعنى وهل حتى اذا قام يقوم ودریدل ميلكم مال يميل بمعنى کګیدل. عدا د عدو جمع د دشمن ته وای. بیز د ابیض جمع د سپیری توري ته وای. سوارم د سالم جمع د کټون ته وای. وَضَرَبْنَاكُمْ حَتَّى إِذَا قَامَ مَيْلُكُمْ وای منګه تاسو وهلیو د دې پورې چې تاسو خوګواله تاسو نه لري شو. ضربنا العدا او منګه وهلیو دشمنان دفاع کوم دشمنانو عنکم تاسو نه ببیزن سوارمی فهغه سپینو تورو سره چې کټ کوونکی. مطلب دا کنه چې موږ تاسو مدد کړی تاسو چې کله برابر نه وای نو موږ تاسو وهل به چې تاسو موږ برابر او تاسو موږ دفاع کړ د دشمن نه پس پینو کټ کوونکو تورو سره. ضربناكم حتى اذا قام ميلكم موږ تاسو وهل وای تر دې پورې چې تاسو خوګواله ختم شو. ضربنا العدا عنكم امنګ وهلی دشمنان تاسو د طرف نه ببیزن سوارمی فغسبینو تورو کټکونکو سره. فحلوا باکنافی واکناف معشری اكن حرزكم في المقت المتلاحم. فحلوا حل يحل دباب نصرین سرونه چشي نو معنی کو زیدل راکو شي تاسو او چې دباب ضربه دی ونشي نو معنی حلال ګڼل. نو فحلوا راکوشی تاسو دا امر څنګه بی اکنافی اکناف د کنف جمع دا قبیله تر دغه توی پهلو طرف اطراف معاشر قبیله. اكون حرزكم حرز يحرز بچاو. مقت دا اسم ظرف څنګه دا متلاحم سخت تلاحم يتلاحم تلاحم سخت. فحلوا باکنافی واکناف معشری نو تاسو راکوشی زمنګا او زمنګا د قبیله والا طرف ته هاي با اطراف کې راکوشی. اكون حرزكم زبستاسو معاون شما تاسو د بچاو ذریعہ شما فی المقت المتلاحمی فغسخ جنگ او مصیبت کې فسخ جنگ او مصیبت کې. مطلب دا چې تاسو زمون خپل راشي امم بستاسو نستاسو هغه دشمنان دا چیرې دا بلری کوم هر سخت جنگ دی بای کوم تاسو منګه دفاع وکړو. فحلوا باکنافی تسراشی راکوشی زمونږه قبیله طرف ته او زمونږ د قبیله اطراف طرف ته. اكون حرزكم ذا بشر تاسو د بچاو ذریعہ تاسو معاون امداد کوونکې فی المقت المتلاحم فسخ جنگ کې. فقد كان اوصاني ابي ان اضيفكم الي وانهى عنكم كل ظالم. فقد كان اوصى يوصي اصاء وصيت کول. اضيف اضاف يضيف اضافه بلا وهل فبفعلنا. انها ينهي انهاء نهى ينهو نهى ينهو من کول. فقد كان اوصاني ابي ان اضيفكم وي بدای سره ما پلار ما ته وصیت کړو ان اضيفكم الیا چې منګه تاسو یو ځای کو ځان سره یو ځای کو منګه تاسو ځان سره. وانها عنكم كل ظالم او ما پلار ما ته وصیت کړو چې تاسو د دشمنانو دفاع وکړو. مطلب دا کنه چې لکه ما پلار ما ته وصیت کړو چې تاسو با د ځان سره بنګ یو ځای کو او ما دې وصیت کړو چې تاسو د طرف نه دشمن دفاع وکړو. فقد كان اوصاني ابي زما پلان ما ته وصیت کړو ان اضيفكم چې زبستاسو یو ځای کوم تاسو ویلې رضان سره انها عنكم ولکم استغفر هر یو ظالم. وقال ابراهيم بن كنيف النبهاني ده په دې شعرونو کې هغه د صبر او درې تلقین کوي. نو دا هم په بحر طویل باندې وای تاسو فعول مفاعل فعول مفاعل فعول مفاعل فعول مفاعل تعزى فإن الصبر بالحر أجمل وليس على بيت الزمان معول. فلو كان يغني أن يرى المرء جازعا
لحادث أو كان يغني التسلل لكان التعزي عند كل مهمة ونائبة بالحر أولى وأجمل فكيف وكل ليس يعدو حمامه ونائب عما قضى الله مسجل فإذا كن الأيام فينا تبدلت بنعمى وبؤس والحوادث تفعل فما لينت منا قناة صليبة ولا زللتنا بالتي ليس تجمل ولكن رحلناها نفوسا كريمة تحمل ما لا تستطاع فتحمل وقينا بحسن الصبر منا نفوسنا فصحت لنا الأعراض والناس يسألون تعزى فإن الصبر بالحر أجمل وليس على ريب الزمان معول تعزى يتعزى تعزي بابي تفعلنا دا أمر شغل معنى صبر كوا إن الصبر صبر يصبر معنى دغا سخت رول أجمل جمل أجمل وليس على ريب راب يريب ريبا شكوا معول عول يعول تعويلا لا دوي اعتماد كول تعزى فإن الصبر بالحر أجمل ويتصبر كوا ځکه دا صبر ډېر مناسب دی د شریف سړو سره وليس على ريب زمانه او نشته په شکوک د زمانه کې معول اعتماد مطلب دا کنه چې ته صبر کوا او د صبر ډېر زیات مناسب دی او د گردش د زمانه یعنی شکونه د زمانه په دې باندې هیڅ اعتماد او وروسته نشته دی د زمانه پته نه لګي چې څنګه راځي په یو حالت باندې تعزى صبر کوا فإن الصبر لك صبر بالحر فشریف سړي سره اجمل ډېر مناسب دی وليس على ريب زمانه او نشته په شکوک د زمانه باندې پتللو راتللو د زمانه باندې معول اعتماد فلو كان يغني أن يرى المرء جازعا لحادثة أو كان يغني التدلل فلو كان يغني أغنى يغني إغنان فائدة والقول أن يرى المرء يرى رأى يرى رؤية باب فتح قوم جازعا جزائزه فرياد قول فلو كان يغني أن يرى المرء جازعا ويكشت فائدة والقول أن يرى المرء دا چولی دیشی سڑے جازعا لحادثة لو حادثی په وقت کې جزا فضا فریاد کوونکې او کان یونی تذلل یا دې ذلیل کول دا مفید به مطلب دی وکړه چې په انسان باندې سخت راشي او دې سخت وخت په وخت کې جړه کوي نو کله دغه جړه یا د ذلالت دی فائدہ ورکوله نو څه چلو شو نو او بیا جزا ده فلو كان يغني کته فائدہ ورکوله ان ير المرء دا چولی دیشی سڑے جازعا لحادثة دیو حادثه و مصیبت دوتنا فریاد کونکے او کان یغنی تزللو یا فیده ورکوله ددی تزللو عاجزی نسی چلو شو لکان التعزی عند كل ملمة ونائبة بالحر اولا واجمل لکان التعزی تعزو النوبة صبر کول عند كل ملمة ألم يلم إلماما راكوزيدل نائبة دا نوائب جمع مصيبت توي لكان التعزي عند كل ملمة نوبة دا صبر كول عند كل ملمة ونائبة فهر يو مصيبت أو أسماني آفت أو مصيبت كي بالحر دا أزاد سري دا پارا اولا واجملو ډیر زیات او بهتر وې کدی په مصیبت په وخت کې صبر او دې پیدا ور کوله نو لکان التعزي نو بلا صبر کول عند كل ملمة ونائبة فهذا اسماني افت کې او زميني افت کې بالحر د آزاد څخه لپاره اولا واجمل ډیر زیات بهتر او قبول فكيف وكل ليس يعدو حمامه وما لامرئ عما قضى الله مزحل
فكيف فسهل وبيل انسان وكل ليس يعدو ادا يعدو بمعنى من دوال تقتيل حمام مرتوي قضا يقضي بمعنى فیصله کول مزحل زید فرار فكيف وکله چې د مخزر وکله چې صبر په هر حالت کې بهتر دی نو څنګه به صبر بهتر نه وكل ليس يعدو حمامه هر یو انسان نشي تختیره د مرګ نه ولا لامرئ او نه هیڅ یو سړی عما قضى الله دا هغه سره تقدیر شي چې الله پاک فیصله کړي مزحل زید فرار مطلب دا کنه چې صبر دا په هر حال کې بهتر دی څنګه باندې بهتر چې انسان د پاره د جاندار د پاره الله تعالی سم مقرر کړی دي نو له هغه نه اخوا کېدې دی اخوا کېدې نشي فكيف سهل څنګه با دا صبر پیدا مند وكل هر انسان ليس يعدو حمامه نشي تقدیر د خپل مرګ نه وما لامرئ او نشته هیڅ یو سړی د یو سړي لپاره اما قضى الله چې الله پاک فیصله کړي سرشته مزحل زیر فرار یلا پوښ یې نه الله تعالی چې سم مقرر کړی او څنګه مقرر کړی نه هغه بیا ته سرشته فإن تكن الأيام فينا تبدلت بنعما وبؤسا والحوادث تفعل أيام نمراد ورځې دی هغه د سخت ورځې تکلیف ورځې فيما تبدل بدل يبدل تبدلا تبدل بنعمي د کرمه پرمونه معنا آرام نرمی خوشحالی بؤسی بؤس کرمه پرمونه فقر فإن تكن الأيام فينا تبدلت وکچرتی دا زمانہ زمون په باره کې بدلی سبدلی بنعما زمون په مصیبتونه او خو دا زمون د خوشالیانه وبؤسا په تکلیفونو سره والحوادث تفعل او حوادث اندام ته قشن لیدلېږي مطلب دا کنه وای کچرته دا زمانہ دسی چې به مونږ باندې بدلی سبدلی یعنی په حالت په ونی به مونږ بدلی په بد حالت سره او حوادث هم د قشن دی مونږ باندې مختلف کارونه کړی نو کړي نو څو نو دا ورسو شعر کی جزا ده فإن تكن الأيام كجل دا وردي فينا بمن کې تبدلت بدلی بنعما زمنګا آرام زمنګا خوشالي وبؤسا او زمنګا غریبی باندې زمنګا پریشانی سره د پاره والحوادث او د حوادث د پاره تفعل هذا شان کالین اند شان دي کوي نو کله چې یعنی دا ورځ موږ زمنګا حالت بدلی نو فما لينت منا قناة صليبة ولا ذللتنا للتي ليس تجمل فما لينت لين تلينا معنا نرم کول قناة دا دغه ته ویل کېږي نيزيتا فما لينت منا نوې نبه نرمه کړي زمنګ نه دغه ورځو صحیح نه ګرمه کړي قناة صليبة هغه سخت نيزي ولا ذللتنا ذلل يذل تابع کېدل ولا ذللتنا او نبو تابع شوی للتي د هغه لپاره ليس تجمل جا خيسته نه خوبصورت نه مطلب دا کنه وای کدا ورځي زمنګ نه لا مصیبت او تکلیف نه لري کړي نو زمنګ دا سخت نيزي به نه نرمي شوی زمنګ دا سخت نيزي به نه نرمي کړي ولا ذللتنا او نبه زمنګ دا مجبور کړي به الذي للتي دا کا د پاره ليس تجمل چا بهتر نه دی لکه پوښو دې باندې مطلب دا دی کنه وای چې په موږ باندې دا زمانه دا حالات دندار اوستلې دي نو کله چې نه نو په موږ باندې بدا سختي توري دنده موږ نه میکړې نه امم بتا به شوی نه دا حالت چې هغه خسته نه دی فما لينت منا نو نه مشوي زموږ طرفنا قناة صليبة غسقت توري نيزي ولا ذللتنا او نبه تابع شوی للتی منگا نبه تابع کڑی اول منگ لرا للتی دا حالت پر لیس تجملو چاہ بہتر نہ قلن لے ولكن رحلناها نفوسا كريمة تحمل ما لا يستطاع فتحملوا ولكن رحلناها رحل يحل معنی تجاوه ترل یعنی منگا تجاوه ترل نفوسا كريمة کریم معزز
تحملو تحمل الامر جای بوج چتولې کی دا چې ما لا استطاع طاقت لري ها ولكن رحلناها نفوسا كريمه ومنغا سوار کړیو خپل ځام یم کی جاوی تړلې داغه نفوسا کریمه خپل نفسونو باندې تحملو چې هغه به اوچتول ما هغه سي لا يستطاع چې داغه به طاقت نه فتحمل چې هغه اوچت کولای شي مطلب دا کنه چې زمنګ نه نفسونو د سي بوجنه اوچت کړی دي چې بای کې د دې طاقت چرنده پکې نه ولكن رحلناها لیکن منګه کې جاوی تړل لاغه نفوسا کریمه فقبل قیسا او با معزز نفسونو باندې تحمل چې هغه بوج چتول کېدو ما لا يستطاع چې دای طاقت نه لري فتحمل چې هغه اوچت شي وقينا بحسن الصبر منا نفوسنا فصحت لنا الأعراض والناس هزت وقاية کی وقایة باب ضربیت من حفاظت کول نفوس د نفس جمع فصحت صحه يصحي تصفیه دبا برقرار پاتې کېدل محفوظ کېدل اعراض د عیال جمع د عزت کول والناس هزلوا هزل يهزلوا کمزوری کېدل د حاضر جمع وقينا بحسن الصبر منا نفوسنا ومنغا ببهترین صبر سره خپل نفسونه محفوظ کړل وقينا منغا محفوظ کړل بحسن الصبر په بهترین صبر سره موږ خپل نفسونه فصحت لنا الاعراض زمونږ عزتونه برقرار پاتې شول والناس هزلوا وخلت اندا کمزور شول مطلب دا دی کنه چې موږ صبر کوو نو صبر کول د وجنه زمونږ عزتونه دا بهتر پاتې شول او خلکو هغه عزتونه چې دا کمزور شول دغه چې هغه په دغه مصیبتونو تکلیفونو باندې صبر نه کوو موږ به صبر نه بس ده